بیام ارکلای بخیر اغلی استری میشی در آن وقت ولی مر مکام خبرونه تا سو چولو تار کلای داشت پویگی نن دی پنجشنبه می ورز دو دی پنجشنبه پورز بانی منگا چل است از ولو پاره از هنگرای میل مرا بولم نن مهم خوشبختانه پدر ویار سر دی مشرانو سخای و مشرا بله لخ خبرونه تا چی باقیان افغانستان تا دی افغانانو تا دی ادی ولس تا دیر خدمت کرای هاگ تصور ده چی ولسی من اندویه ده هاگ تصور ده چی باقیان اگه تصور تی دی مشرانو گن اگه کم ستوری چی دی هاگ سی پاسمان که زلیگی پدیله چی دیخ پرورن ترپای را سر مالتیا بکی مخکل دیه چی زاغوی را او گردم استودیو تا تا سلارشی یه ولند ویدوی پی جنگرنی پاک لبانده ده ویگوری پیشتر او گرزیخ پرورنی چا حبیب خان زازایی په دیرلسو اته څلوېشتم کال کې د افغانستان پکتیا ولایت زازای اریوب ولسوالۍ د بیلوټ په کلي کې زیږیدلی دی. په دیرلسو څلور شپیتم کال په کابل کې له ښوونځي څخه فارغ شوی، ښاغلی زازای په کیمیا، اداره او تجارت او حقوقو څانګو کې درې لیسانس اخیستی دی. دوه ماسټریانې لري چې یوه یې په اداره او تجارت او بله یې د هند په ډان باسکو پوهنتون کې د عملیاتي مدیریت څانګه پای ته رسولې ده. شغل زازایی د یو خصوصي پانتون د حقوقو د څنګه اوساد د پروژو او پروګرامونو د مدیریت متخصص دی چې د ظرفیت پراختیا او د جګړو د قربانیانو او معلولینو سره د مرستې په برخه کې له دیرشو کلونو څخه زیاته تجربه لري. اوس مهال په پانتون کې د تدریس ترڅنګ د ملګرو ملتونو د منپکې د خدمتونو د دفتر په پروژو کې د عملیاتو د مدیریت د ډیپارټمنټ مشري په غاړه لري. د سره په 50 ژبو تسلط لري چې پر مچیه کاری برخو کې پرمختګ او تر 50 تو رسمي بهرني سفرونه درلودلې دي. 40 سخینی ولی بیا جاپان او فرانسې پورې تللې دي او کور دننه هم نږدې 20 ولایتونو ته سفر درلودلې دي چې هر سفر یې خپلې لسره وړني او د پوهنې په برخه کې مثبت اغیز درلودلې دي. چې نن دلته په مرمشام خبرونه کې لا میوند خپل سره خپل د ژوند کیسه کوي. رازی استاد محترم ستوری میشه خیر اغلی خبرونه تا خیستی خیر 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 میره بانیم ساز ستوری میشه استاد محترم خیر اغلی خبرونه تا الله خیر خوشحال دایی خیر اغلی الحمدلله لیر زیاده بان نتیز من دوات مومنه بارک الله خوشحال خیر استاد که ایواد والو سر روغ بار که ایک امری مخدمت کدی خپلو لیدون کتا او دلمر دی تلویزیون درنو کار کون کتا السلام علیکم و رحمت الله و برکاته و خوشحاله ام چی تاثره ساس با برنامه کیم انشالله چی خیر سی استاد محترم لمړی دغه په بخنه سره غواړم یو ټوک وکم کله چې تاسو په جنګلۍ مستله نو ماشاءالله دا دومره درسونه دومره د ماسټریانې دومره چې تاسو ویلو ما ټوک وکړه خپل همکار سره مال ودان سی ویا مال زه خو دونه د ډاکټرانو نقصې نه لرم لکه استاد چې دومره ماشاءالله ډیګریانې لري الله تعالی دې تاسو ته عمر درکړي استاد د درس و تعلیم و د هر څه نه به یو خواته پرېدو راځم په انځورونو کې مو تاسو د ورزش یو انځور ولیده کومه رشته وه تر کوم کمربنده پورې مخ ته لاړئ مننه خو د افغانستان شرایط او مقصد همیشه په یو هغه نه و کوشش میکرده چې په ژوند کې د ورزش همیش تړلی وم نو په ابتدا کې مې د هاکی لوبه ته یا خود د کوڅې نارمل فوتبال و هغه وخت کې مروج چې اوس کرکټ ځای نیوله نو د فوتبال نه شروع شو بیا مې هاکی کوله بیا وروسته د ځغاستی هغه ته داخل شوم چې مسابقات ما هم هلته لرل بیا مې وزنه برداري شروع کړه نو هلته ما خپل هغه وخت کې دوه مقامې لرم نو په دې هغه نه مې بیا تکواندو ته مخه کړه تر سره کمربنده پورې مې هغه کې مخته لاړم نو اوس نورمال باډي بلډینګ هغه ته ځم کلب ته ولې ورزش مې نه دی پرېښی ورزش ته نه دی پرېښی څومره که څومره که الله تعالی مو تل بریالی لره استاد محترم راځم بیرته تحصیلي کچو ته مو د دې وروره یم سي هغه غواړم ویم ډېرې زیاتې نه دي استاد ډېر زیات تلاش بوله ده کړی واقعا
تند زیات و او د هغه څنګه ضرورت و. مثلا زما ول لسانس په کیمیا کې وشو، خو ما ته دا مساعده نه شوه چې مثلا هغه کې پیشرفت وکم یا کار وکم. حتی داسې چې کله به استاد دی مندلیف په اساس هغه عناصر تشریح کول، بیا کله چې موږ جرمانیم ته ورسېدو هغه یو به استاد چې د عنصر دی چې یو جرمني هغه عالم دا کشف کو، نو ځکه نو ورته جرمانیم کېښو. نو ما هغه وخت کې دا هغه کول ارمان چې کاشکې زه وتوانېږم یو عنصر کشف کړم چې هغه نوم افغانیم کېږدم. نو بیا ونه شوه، انقلاب و هغه شو. نو پس دغه نه چې ما کله د ملګرو ملتونو سره وظیفه واخیستم، نو هغه وخت کې ډېر ضرورت د دې و چې زه باید په مدیریتي بخش کې او د پروجکټ منیجمنت بخش کې د پروژو مدیریت کې زه باید پوشم سیستماتیک، ولی خارجیانو سر و کار و هغوی تر موږ پوهېدل، ولی هغه پروفیشنل و او موږ چې و فنی را مخته شوي و په دې هغه کې. نو بینان بیا ما په بزنس ادمنستریشن کې یا د هغه کې مې وظیفه لسانس دپاره مې اپلای وکړو، خو بالاخره هغه لسانس هم خلاص شو. بیا وروسته د ټولنې کې د ننوتو یا د حکومتونو د پیژندو دا زما دپاره ډېر هغه وه چې باید د حقوقو بخش کې هم هغه ولرم، په دې چې حقوق داسې یو رشته ده چې د انسان ژوند سره مطلق تړلې ده، او که موږ وغواړو که نه په دې برخه کې زموږ نه پوښتنې کېږي، زموږ نه هغه کېږي. نو بیا مې حقوقو ته مخه کړه، او بیا وروسته نو د مستري هغه کچې نو دوه په دې شوې چې یو مې په داخل کې وکړه، بیا مې وغوښتل چې یو څه ولیوی زیات وي، نو بیا هن نه هم بله مستري وکړه. نو الحمدلله خو په دې ده چې مثلا په حقوقو کې تدریس کوم او په منیجمنت بخش کې عملا کار کوم. نو ما څه الا سوار نه کړ، بلکې ورځ په ورځ هم د تجربې نگانه هم د مطالعې نگانه ما پیشرفت وکړو الحمدلله. ماشاءالله که و اوس مو شروع کړی وای کومه رشته مو ویلې؟ نو او که خیر هغه بیا تخصصي هغه بخش ته دی، کیدای شي ما زیات بیا د کیفیت کنټرول بخش کې نورم زده کړې کړې وای، خو اوس مې دکتورا ته هغه کړې، ان شاء الله چې خپل پی ایچ ڈی به مخ ماشاءالله اوس مې ماشاءالله ماشاءالله اوس تو کله نه سي استاد په بخښنه سره عمر مې 55 55 ماشاءالله نو ولا ځوان پاتې دی استاد الله دې تاسو ته نور عمر درکړي. د ټول دوره کې استاد د څه کوم خاطره کوم څه لري چې تر اوسه لومړی غواړم خدای نه خاصه چې خفم نه کوم هغه خفه خاطره در په یاد کوم چې کله کله در په یاد راځي هغه خوشحالۍ موډ نه بیرته خفګان ته راځي بل هغه بیرته دې ښه خاطره در په یاد کوم. خو زه زما ژوند همیشه داسې حالت کې رالوی شوم چې انقلابونه شروع شو، بل خصوص کله چې 59 کال کې په کابل کې مونږ کار کول، هلته لږ څه جنگ ودرېدو. نو داخلي جنگونه او داخلي جنگونه خو تاسو په یاد نه راځي، ډېر خطرناک، ولې ډېر وحشتناک و. یعنې ما هغه صحنې چې لیدې چې کله به ما جسدونه په کویانو کې لیدل، او یا میوه ښځه مثلا د چادرۍ سره کوی ته غورځول شوې، یا یو انسان به هلته پروت و سپیو به خوړلی و نیم، او داسې څوک به نه و چې هغه یې پورته کړی وای، او یا زموږ په مخ کې بیا خلک، یعنی هر او غرمه به چې موږ راتلو ګویا چې د وینو سره ډوډۍ وخورو، داسې یو حالت و. رښتیا هغه ما ډېر سخت زوی په دې ډېر بد حالت تیر شو. یعنی یو څوک به ماین ووهلو، نو بیا هغه دپاره ده به چغې وهلې، موږ به مرستې ته ورغلو. بیا خوشحالي به دا وه چې الله پاک به هغه زموږ په لاس وژغوره، او الحمدلله دا هغه شته چې ډېر کسان مې د ساحې نه راستې، څه ژوندي او څه زخمیان. پارادایس د میمو له ټوټو سره یو بشپړ طبیز خاک ده. د پارادایس په څکلو سره تازګي او خوښي ترلاسه کوي. پارادایس تل په ویاړ وایي چې ستاسو د صحت زامن ده. نوشي جان کوي په بخښنې سره استاد چې ترخه خاطره مو د بیرته را تازه کړه. یو لنډه دمه به وخلو، بیرته به راوګرځو خپرولو ته. دمه راګرځو.
یا مرکلای په خیر اغلی خو ګلدون کوستړی مشي استاد محترم تر دې دم پورې هم را سره ده په خبرونه کې باس په ور سره لرم کې سی به ور سره کوم خو دغه نمخ کې غوړم چې ګولډن لایف را واخلم دام د سوپر کولا دی محصولاتونه نه ده د ژوند ورځې مو د سوپر کولا په خوندورو محصولاتو نور هم خوندورې کوي سوپر کولا تل په ویاړ وایي چې کیفیت زموږ ده تاسو یې نوشي جان کوي یخې وڅکئ هوا ګرمه ده ځان ته مو ډېر زیات پام کوي استاد محترم د سفرونو په هکله دې راته ووایه تاسو تقریبا 15 بهرني سفرونه درلودل د افغانستان څخه بهر داسې لال که په موږ تاسو که کیسې چېرته وکړو کیدای شي په ساعتونو مې تاسو دا خاطرې او وختونه مو راغه نه شي پوره نه شي په دغو نه وختونو کې غواړم داسې لنډې ووایې کوم ډېر خوشایند و کوم یو ته داسې په رسمي تللي وو یو څو ځله دې بیا هڅه کوله چې لاړ شئ او څه لاسته راوړنه مو درلوده او چون زه د من پاکه د پروګرام سره وم او د رسمي سفرونه مې مغارخ نه کړی او خه خبر خو په کې دا و چې افغانستان ډیر څه لاسه ورکړي و د جګړو هغه نه خو هغه خپل استعداد په دې کې ښودلی و چې څنګه دې سختو ته ځواب ورکړي څنګه خپل خلک د دې مشکلاتو نه راوژغوري مونږ به ډیر وخت دا هغه کوله چې دا ستانډردونه چې مونږ لیکلي دا زمونږ په خالو او په وینو لیکل شوي په دې چې اول وخت کې د منپاکه پروګرام یعنی دا د نړۍ لومړنی بشري پروګرام و نور نظامي شکل لرلو خو دا یو ملکي شکل یې لرلو بشردوستانه هغې ورکولې ښه به دا وه چې ټول به منتظر وو چې افغانستان څه وایي او ما به هلته پرزنټشن چې لرلو هغه به مې چې لرله خلکو به چې ډېر تشویق شو حتی یو استاد و د انګلستان د یو پوهنتون نه چې ما پوهنتون د خپله تاسیس کړی و یوه ورځ ټو کله چې ما خپل هغه د پروسې تشریح کړې هغه مې تشریح کړه د ټول هغه کړل چې زه کامنټس نه لرم کوم هغه خو یو نظر غواړم چې وړاندې کړم هغه دا ده چې کله چې تا د منپاکه پروګرام دلته هغه کولو پرزنټ کولو نو ما فکر وکړو چې ته د کوکاکولا د فابریکې پروسې تشریح کړې یعنی دومره منظم هغه شو نو دا واقعا د افتخار وړ و او همداسې په سویس کې په هغه کې هم چې کله به مو پرزنټشن نه ورکول یعنی هغه پیشکش به مو چې کولو د خپلو برنامو او یا نظریات به مو چې ورکول ډېر به تشویق کېدل او ډېر به عملي کېدل په دې چې دغه اولین ستانډردونه هم د دې ځینه لیکل شوي و بیا مونږ یعنی یو خلاص لاس مو لرلو په هغه کې چې هغه بیسک هغه اساسي هغه راسره پوه را سره وه نو دا ډېر یو ښه هغې لرلو همداسې جاپان په سفر کې هم چې کله د معلولیت برنامه مونږ هلته تشریح کوله نو د ډېر تشویق سره مخامخ کېدو او اکثرا زما هغه چې و سفرونه دا رسمي و او په رسمي کې هم خو په ما به بار په دې ډېر و چې زه باید هر سفر کې ما باید یو هغه برنامه په ما پرزنټشن مې لرلی او څه مې باید یعنی یو زهیری او سټرس وي خو په دې چې ته د نړیوالو مخې کې درېږي هلته ما ته ځانه و مهمات افغانستان مهم و کې الحمدلله ډېر ښه و الحمدلله ماشاءالله زم بیرته داخلي سفرونو ته په افغانستان کې دننه تاسو تقریبا 30 ولایتو ته تللي یاستئ کوم ولایت سره ډېر خوشحاله و کېدای شي تاسو وایئ چې ټول خو که یو پکې وټاکئ کوم یو پکې ټاکئ نو دا د ژمني او د اوړي سفرونه مونږ لره په ژمي کې به عموماً خوست ډېر خوندور و او ننګرهار ډېر به ټیمونه هم کوشش کړو چې هلته ولي هم دوانګان هم هغه ډېر ښه و او د پسرلي او د دوبي د وخت کې بیا د کابل بیا شمال طرف ته بیا ډېر خوندور سفرونه و په دې چې سرسبزي به هم ډېره وه او هغه هم خو یعنی ما چې څه لیدلی خپلو خلکو نه په هر ولایت کې هغه مینه وه چې مونږ ته را کوله واقعا زمونږ هغه قدردانی کړې ده او واقعا دوی داسې یو حالت به لرلو چې ماشومان بیرون خپل اولاد ته نشول پرېښودی داسې یو حالت کې مونږ به ور داخل شو نو ته چې چا ژوند خپل ژوند په خطر کې اچوي بل ژوند ژغورې دا بیا ډېر خوشحاله دی د همدغه د منپاکانو له برکته زمونږ په هغه وطن کې زمونږ په کلو کې ډېره سیمه ډېره پراخه شوې
ډیر کسان مل مرګ څخه وژغورل شو. یعنی واقعا دی افغان په توګه باندې کېدای شي ډیرې وادوال وسترزونه تر شا ناست وي، هم له تاسو نه منندوی اوسي. کورمودان راځم یو دوستانه که اجازه دي استاد، ماته کوکا کې وي چې ډیر پازه باول مکه خو زه بیا چې خبروله خود باندې د استاد غواړم پوښتنه وکم. مونږ چې کله دلته لږ کوم بله خوا چکر ته ځو چا سره که نه کور کې وایو چې رسمي سفر باندې ځم یو باله وکړي، آیا تاسو هم کله داسې کوم څه کړي؟ نه داسې نه دي شوي. په دې چې یو شی ما کوشش کړی دی چې کور کې دروغ نه وایم، بیا داسې ادې دپاره چې زما ماشومان عادت پیدا نه کړي چې ما هغه کې او بل یو شینه چې الان ډېر راضي یم، نو کورنۍ داسې کورنۍ را کړې او خپله بیبی مې هم چې هغه ما د کارونو مانی نه ده شوې هېڅکله. خب درسونه به م و کار به م و لږه بېخوبي زیاته شوه، بیا خوبی لیدلی و خدا ما ته به تشویش کولو چې ته اوس ستاسې هغه نه شي. بیا کوم وار ته خوب لیدلی و چې ګویه زه کوم قبر ته بیایم ورته خیم چې د خوب ځای دازه، بیا بعد هغه نه ما څه بیا هغه نه کوي. یعنی تشویش کله ډېر راته وکړي خو در پورې نه لګېږي. نه ولې ما ځای ورته ښودلی مونږ ته به ورګې راځي مونږ هم یو خوب وګوري. د استاد محترم دا ځینې وخت رښتیا هم خلکو د ځینو ته جنجال جوړوي په کور کې. که زه مثلا زه ځم هغه ته ده بامیانو ته چکر ته ځم، ادې میرمن دوی بیا ډېر تشویش کوي چې خدایه ورسېده ون رسېده، هغه وخت ښه خوند کوي چې ته یې رسېدلی اوسې، زنګ ورته ووایه چې زه دغه ته رسېدلی یم او داسې په دغه سفر وم. تاسو خوشبخت د تلویزیون د تلیفون او د دې هغه په عصر کې ژوند کوي، مونږ خو هېڅ هم نه وو. مونږ به چې لاړو پنځه څلوېښت ورځې به لاړو څه به بیا خبر نه وو. بېرته باد پنځه څلوېښتمه ورځ به راغلو، نو بیا څه ارتباط نه وو، مشکل به وو. نو تاسو خوشبخت یې هره دقه چې کور نه ووتم، نه پوهېږم بازار ته ورسېدم نه دا. استاد محترم را روان پلانونه مو څه دي؟ څه غواړئ چې بل دې څه موخه لرئ؟ خب د ژوند په تحصیلي هغه کې خو ما تاسو ته وویل چې دروم نه تر اوسه پورې هغه تنده نه ده. دا به کوو په دې چې ځکه څومره زده کړم زه به محصل ته ښه څه نور هم ورکړم یا خپل دفتر ته به یو څه زیات ورکړم. او دې سره سره مې دا هغه کړې ده چې کوشش کوم چې د افغانستان بالخصوص اداراتو کې هر اړخ کې که ضرورت وي چې زه دوی سره د دوی په پلانونو کې ستراتیژیو کې په ستانداردونو کې پروسو کې دغې کې همکاري وکړم. کله چې هغه پروسه په کار ولویږي زما ټول هغه همدا ده، هر څوک په حساب کېدای شي یو عمل ولري، بیا یما عمل همدا ده چې یو ځای کې د سیستم جوړ کړم او سیستم کار وکړي نورمال، نو بیا دا زما دپاره ډېر خوشاینده وي. نو زما هغه هم زه بیا راحت شم، نو زه هم کوشش به همدې کوم چې تا وکړم وتوانېږم د دولت سره د دوی لس کلن و پنځوس کلن و تر سل کلن و ستراتیژۍ پورې کار وکړم چې ملک به چیرته وي د هر نگانه. یعنی دا زما ډېر لوی هغه دی ارمان ما دا دی چې د حکومت د یوې کړکۍ نه اداره شي ټول، یعنی دومره سره وتړي چې او کېږي هم ډېر سخت نه دی. اوس موږ ډېر کړکۍ چې لرو، یو وزارت مثال یو برنامه لري بل یې ردی هلته بند کړي، ولې سیستم یو بل سره نه لولي؟ نو زما ډېر غم داده چې زه څنګه وتوانېږم چې د سیستم داسې رامنځته کړم نه خلک په تکلیف وي نه مامور په تکلیف وي او نور هغه نورو خلکو ته او خپله هغه ته پیسو پروسې ته او زمونږ اقتصاد ته څه ضربه وي پکې. نو زما ډېر کوشش په همدې ده چې نور هم په سیستمونو او پروسو کار وکړم. او اوس هم الحمدلله لګیا یم دوه درې ځایه، هغه پوښتنه ونه کړي چې څو ځایه مثال مصروف هم نو هغه مې د تحصیل نه لا بلې خواته ده. نو مقصد کوشش مې کړی چې ورځ په څلېرویشتو ساعتو تقسیم کړم، نه په یوه ورځ چې ما چې یوه ورځ مې په څه تېره کړه، نه څلېرویشت ساعته په څه تېر شوه، بیا ځکه څه ژوند هم اسانه یو څه کېږي. ماشاءالله ماشاءالله. یعنې که یو عادي کس اوسي داسې کلکه اراده ونه لري فکر نه کړم که تاسو غوندې دومره لوړ مقام ته ورسېږي. استاد محترم ډېره زیاته مننه چې راغلې خپرونې ته، که کومه خبره جګه ټیټه شوې په ډېرې بکنې سره ستاسو د ښه لطف او د برنامې نه مو الله پاک د تاسو موفقه لري. خوشحاله تاسو دپاره هم د خیر او د دعا کوم انشاءالله. بس موږ امید هم تاسو ځوانانو ته ده
چاینده دیدی ملک تاثر ده او والا پاک موافقه لن کرودن انشالله ده من پاکه یاولن موضوعات ما منگه هم لر مرمخم خپراونه که زین نور موضوعگانیم دی کلا کلا بم راو قارو ده مشخص سا مغا بانده باز کنسر انشالله ده تخنیکی مسائلو که سیاسی مسائلو که انشالله چه چیز ماغی زخبل مشوره ورکم او زستاسو بخدمت کم انشالله سلام ډیر زیاته مننه تاسو ښه که درنه وادوالو یو لاندې دمه ته زو بیرته راګرځو.